پخپلا د مستی به لسانی نه پاتې کیږي او په لیچو چې دینی مورز بنګړي نه پاتې کیږي پخپلا د مستی به لسانی نه پاتې کیږي په لیچو چې دینی مورز بنګړي نه پاتې کیږي او په دې کې به دا ښکلي ښکلي خلک څنګه ځای شي په دې کې به دا ښکلي ښکلي خلک څنګه ځای شي او په دې خیرونو زړونو کې خو سپینه پاتې کیږي بدی کے دیر میرا بانی جی بدی کے بنا خپل خپل خلق سنگ زیش او بدی خیرن زور کو سپینا بادی کی میرا بانی جی دیر میرا بانی بدی کے بنا خپل خپل خلق سنگ زیش او بدی خیرن زور کو سپینا بادی کی دیر او مولا چې تر منبر شي محدود په تو په والا مولا چې تر منبر شي محدود په تو په والا او خاني بغیر د ظلم نه خاني نه پاتې کی مولا چې تر منبر شي محدود په تو په والا او خاني بغیر د ظلم نه خاني نه پاتې کیږي او دا هغه یو ځنګل حسین به ولی مستی نه وي د هغه یو ځنګل حسین به ولی مستی نه وي او چې هلته کې خونخواره منظرې نه پاتې کیږي د هغه یو ځنګل حسین به ولی مستی نه وي چې هلته کې خونخواره منظرې نه پاتې کیږي او د دې خاورې په مخ د نور صادر د امن خور د دې خاورې په مخ د نور صادر د امن خور او یا خدای نور د دلته جنگیالي نه پاتې کیږي د دې خاورې په مخ د نور صادر د امن خور او یا خدای نور د دلته جنگیالي نه پاتې کیږي زما سره د بازي دي نه مرګ نه رستو هم وي زما سره د بازي دي نه مرګ نه رستو هم وي او زمانه د بازي کلوي نه پاتې کیږي مهرباني جي زما سره د بازي دي د مرګ نه رستو هم وي او زمانه د بازي کلوي نه پاتې کیږي او چې ووینم تصویر هم چې ووینم تصویر د چا د خپل تصویر په څیر په سترګو کې مې اوښکې بیا بیخي نه پاتې کیږي او اخري شعر دی چې په دې معاشره کې او خپل ژوند له سڼه سترګه په دې معاشره کې او خپل ژوند له سڼه سترګه او په زړه کې به څنګ داغ د بریالي نه پاتې کیږي.